اسلام علیکم د پښتو یو متل دی وای خار خراړو رانکو او بدنام کارغان شو په دې تیرو څلخت کالو په دې پاکستان باندې سلو 15 خانو د انونو متواتر حکمرانی کړې ده چې په کم کې زرداري خاندان دي شریف خاندان دي د ګجرات چودریان دي او مولانا فضل الرحمان صاحب دي دا شریفو زرداری خو به یو بل بند سره نمبر ټیکړی وی خو مولانا صاحب په هر حکومت کې شامل وو زتا ستنن لګ د مولانا فضل الرحمان صاحب سیاسي تاریخ د شروع نه شروع کوم نو تاسو ته په پته لګی چې د مولانا صاحب سیاسي کردار سو او په کم کم حکومتونو کې پسس طریقا اغزان شامل کړو کله چې یو له مخه سے وفات شو نو په 88 کې جنرال الیکشن وشو او محترمه بے نظیر و وفا کی ډیر سی ټونه او غټل او د حکومت جوړې دو پاپوزیشن کې رااله خو فوري د نوآ شریف په وینا باندې مولانا فضل الرحمان په یو فیتو جاری کړ چې د خځه حکمرانی بالکل حرام ده او بیا د نوآ شریف لیداسته پته ده چې وي په میډیا ډیر انویسټمنت کوي ایو رزقي ټي وي چینل د سی پرایویټ نه وي په اخباراتو کې دا فتوی جاری شوه او په مقصدی دا چې په بینازیر باندې پریشر واچي او بلیک مېډيکي دا غوې نتیجې دا شو سمه ولانه سپ اته سیت غټیو او پاره کې هغه تا ډېر ښا غوړې دغه ملاوشي د بینظیر سره اتحاد وکو منیسټره او پخپلا د کشمیر کمیټه چیرمن شو نو چې کله ورته حصہ ملاوشو په اقتدار کې نو بیا نه پشریعت کې د خدای حکمرانی حرام وو او نه هغه فتوا چې کومه د ور کړې وا هغه بیا یو ساید تکي خو دا اومزي شروع کړی بیا د بنز بی حکومت ختم شو نواد شریف راغی د نواد شریف حکومت کې مولانا سيف ځان شامل کو او وقته د کشمیر کمیټه چیرمني او دوه دری وزارتونه واغسته دا, دا سلسله روانه و په نمبر نمبر بی بیا د بنز حکومت راغی بیا هغه فتوا چې د خځي حکمرانی حرامه ده په اکي خځي سرا مولانا سيف وزارتونه مزه اغسته او, او په حکومت کې بیا ورپسې نواد شریف راغی بیا په اقتدار کې شامل شو مولانا سيف د اقتدار نه بګه دسی لاکه مای چې د وبونه بهر کی بیا طرفاویږي نو هغه همیشا د اقتدار سري نظریه مزري نه نبي د خزه حکمراني ورته سر مشکلات راوړي بسارځي چې کلاغه ته سیټ ملوشي بیا پدې کې د 10 چلو شو چې 99 کې مارشل لا رانا چې کلا مارشل لا رالا, رالا سموده د مشرف دورو بیا هغه سوچو کوټه یروس الیکشن پکارد دي یکشن د پاره او کی پی کے کې تنظیم کو او د علمان صاحبانی ټول را یوځکره او ایم ایم اے جوړکړه دل دوی نوم ور کو متحده مجلس عمل خو په خلکو تطه وا چې د مولا میلیټری الاینس دی دا فوج جوړ کړي دی استابلیشمنت جوړ کړي دی او مشرف د مقصد غستو چې امریکای ته خو د کی پی کے کې د انتها پسند را روان دي نو ما سپورت کوه ز داخله کنټرول کو نو البته مولانا صاحب حکومت کې راغې او پوه وفاق کې اپوزیشن لیدر شو مولانا صاحب بیا په مزو سر شو چې کله اپوزیشن لیدر په دې وخت کې مشرف ته د ورده سرا صدرت د پاره یو ترمین پکارو چې کم ته تا په تاریخ کې 17મી ترمین وای په هغه کې بیا د اسامبلی د اپوزیشن او د حکومت حمایت پکارو نو مولانا اول ډیر انکار وکړه زکه دا د طریقې کار دی اول انکار په دې کې چې خپل بارګیننګ پوزیشن خකි او بیا مولانا سب د 17મી ترمین حمایتو کو چې او دې په فوجي په ورده کې او د دې چې څومره اقدامات او هغه لیګالایز کړل بیا کو تاسو خیال دی د جنگ جیو گروپ یو خبر ده د انګلیش د نیوز ده دا ری چیف دی ټر دی انصار باسی اغه د حامد میر په پروګرام کیپټل ټاک کې د الزام او ثبوتونه راوړ چې مولانا سپتا د 17می ترمیم د حمایت په بدل کې د فوجانو د شهداز مکا په ډای خان کې د 5000 نصیبا کانال زمکا د مولانا ګیر چا پیرا مرګرته الالت شويدا دا او دا ست پته د دې شيزونو تحقیق په دینه کیږي چالته په کی استیبلشمنت ډیل کړو او مولانا نوچا به تحقیقات کول د دینه پس چې اقتیدار ختم شو نوبیا بینظیر وفات شو او زرداری حکومت راغی زرداری حکومت کې به مولانا سه به سخپل واغاستا او شامل شو پکې اجه ختم شو نوای شریف راغی نوای شریف سوری <coughs> <coughs> نواد شریف حکومت کې بیا مولانا سیب شاملو دی بغیر اقتدار نشره نه دی پاتې شوی چې بینظیر سرین نو د نواد شریف باندې به تنقید کو چې د نواد شریف سره نو په بینظیر به تنقید کو بیا چې کله د نواد شریف حکومت ختم شو او الیکشن وشو نو په اول زلدسی وشو چې عمران خان په اقتدار کې راغی او چې عمران خان په اقتدار کې راغی نو عمران خان د مولانا په بلیک میلینګ نه انکار وکړ پاکستان بغیر د حکومت جوړوم او اغه وخت شوه چې په ټولګه دا چې مولانا خو مثال د میدی اخو د وبونه بغیر نشي پاتې کېږي نو احتجاجونه شروع وکړه تاسو بیا چې د عمران خان په دور کې د کرونا مشکلات هر سو مهنګی 12% تورې زیاته او مولانا س بخل درنی ورکولی کلب لانګ مارش راوستو کلب مهنګی مقاومت مارچ کو په 12% اوس مهنګی دا 42% خو چون کی اوس ورته اقتدار کی حصہ ملا او شويدا نو بالکل خاموش دي زويسره د مواصلات او ډیر غړ وزارت دي بل د پارتي ممبر سره وزارت مذهبي امور دي یو رشتہداري د کی پی کے گورنر دی زوم چي دي اغه د پېښور میر دي نو ټولي مزي مزيدي خدا اکرم دوراني زوي چي دي د پارتي نو اغا ډيبټي دی سپيکر دي نو مولانا سیب اوس بالکل خاموش دی دا اغه ورځو کې د احتجاجونه کول بیا د ستر شوه چې دبا په عمران خان باندې د يهودي ايجنت ډېرې الزامات لگول نو خلک ډېر ذهنونه خراب کړو ناپوهه خلک دی اغه وکی دي چې مولانا دمر دیندار سړی دی دی بریشا وي بیا یو کار دا و شو چې د مولانا سیب نه یو ډېر مضبوط ډळा د جي یو اي د بلوچستان مولانا شیرانی چې کم د اسلامي نظریاتي کونسل د مولانا سره په دور کې چیرمن پاتې شوی اغا سینیټر ګولنصیب مولانا مانرشا او دغه سپسون علماء مولوي صاحبان د دنه جدا شو نو امحق اورزه د کاشف اباسی په پروګرام کې د مولانا سنیټر ګولنصیبنا اباسی صاحب ته پوسוקو کاشف اباسی چې د مولانا جی په عمران خان د يهودي ايجنت الزام لګي په دې کې څومره صداقت ده نو مولانا گل نصیب وی چې د شورا په اجلاس کې مونږه دا خبره راچوته کړه چې کو دا عمران خان ستاسو سره ثبوتی چې دا د يهوديان او ايجنت دي نو چې مونږه ډیر په شدومت سره دا مسله راچوته کوو ډیر زور په ورور نو وي د مولانا جواب ما تداو چې دا زمو سياسي بیانو لکه د سیاست د پاره پيوق پا یو... رس باندې بوختان د دروغ لګول د دې سزا خو به زویم چې مولانا نصیب زمانه به تر پويږي چې په چا بوختان لګي او استاذ رسبوت ني نو دې سزا ده نو مولانا ګول نصیب ولا د يهودي ايجنت دغه پروپاګاندا ټوس کړه یو بل خبر درته کوم ډیر مزيداره مولانا اجمل نیازي صاحب د مولانا نصیب د والد صاحب چې موفتي محمود صاحب مرګره او د جی وی دوان ډیر مشران بیا دړه بیا کلام مولانا اجمل نیازی د میاواله او د نیازې ګروپ کو د جمعیت العلماء اسلام او فضل الرحمان صاحب د خپل دړکړه خپل کتاب کې د بچپن او وکیلی کې چې کله به زمون میټینګ نو د مولانا فضل الرحمان وړو کې او دی به با بار بار پسبانه هغه کمرې تران نه وته د میټینګ نو د مفتي محمود صاحب چې دی پلان د شړو چې اوس د کمرې نه نو یې ما ورته چې پری د ماشوم دی ناسبی اگر اته چې نه دی بهر دی جن سووالنه پیسې 550 روپۍ والی او زمون د خبرو جاسوسي کوي دا دا مولانا اجمل نیازی سه په کتاب کې دي زه دا ځان نه ومه تاسو ته تذک وکول شي نو نن موږ درته صرف د مولانا نسب هېستري ویلا چې د دوی سیاسي تاریخ څه دي چې کله اقتداري نوبیا د خځه حکمراني چې کما په شریعت کې حرامه ده د مولانا نسب د پار حلالي چکلا ډیکټټر مشرف له 17મી ترمیم ضرورتي او مولانا سید تدا ملویګی غږم دی بیا په کټول نه یو خطرناک خبر دراو شو چې د زرداری سي په دور کې ډیر زیات ډرون حمله وکړي په دې قبایلی سیمه کې او ډیر زیات بي ګونام پکې مرو یو کسبه ګونګار مرشو او شل دیرش بور سره ماشومان او خځې بي ګونام رې شوې نو سېډیم صحافت په خپل جرګه پروګرام کې تاسو کو چې مولانا صاحب پدې ډرون حمله په ایګریمنت اجازهت کې ستاد وسخت شته نو د مولانا صاحب ورته الفاظو چې ته سیاست د صحافت مو ته سیاست و ډېر مشکل کوي سوری <coughs> آته دوبارته پوسکو چې نو مولانا سیب پدی کې تاسو د اسخت کړي دي نو مولانا سیب ورته چې او خود په پارلیمنت د ټول مشترکه فیصله ونه مونږه مومنه نه نو درون حمله باندې چې کم امریکایی اجازه ورکړي او چې کم مولانا سیب په عمران خان د يهودي اجنټ لګي پخپل ډول ورکړو د پکه د اسخت دي دا ټوله خبري به په ریکارډ راوستیو ضرورت یو ځکه چې د تاریخ دا نوی سیاست ولا لکان د دین نه خبر کو پدې کتابسته خبره غلطه ښکاری نو مال پکې جواب راکولي شي زبد ان شاء الله ولزیز ثبوت سره دې جوابونه درکمه او کنه تاسو تصحیح کاری نو دا ویډیو کوم خوښوي دا شیر کې چې ټولو خلکو ته ورسي چې سیاست کې د دې خلکو سرول دي دا یوهان د ان شاء الله وختن فوختن به د نور خان دانو ته تاسو ته تا تفصيل پکې ومه او بیا غشیر ووري چې شیر نه متل ووري چې خار خراړو ران کو او بدنام کارغان شو سوچ پیو کې پر سوچ کې سو ګنا نشته شکريا